نظم دی اجمل بابا چې دی کې هغه کمال ښکاري چې هغه څنګه هر څه خپل غریب ولس ته راوړي دي او د غریب ولس اواز یې جوړ کړی دی. وی هلته د نور لومبنۍ سیرې راښته ښکارېده، دلته د باغه پلوشه چې راوته ښکارېده. هغه د شین اسمان د نور یوه بېباکه شغله، دا د پښتو د پیغلتوب یوه ویاناکه شغله. هغې چې ټول جهان ته وکتل خندا یې وکړه، دی چې یو زه په نظر راغلم هم حیا یې وکړه. خدای به زما په ځای که هور وې زیرېدلې به وې، که احساس ګل وې دغه ګل نه شرمېدلې به وې. پټه پړونو کې د هورو پیغلتوب وجینې، لکه په خوب کې د جنت د وږمو خوب وجینې. دا نغښتې څانګه د مستۍ نه زنګېدله راتله، لکه نشه د سرې پیالۍ نه ښکارېدله راتله. د زرکې تګ یې د پنجېبو انګازې هېرې کړې، لنډ قدمونه یې د زیر و بم پردې هېرې کړې. د زړه درزا مې دلته هلته سا راښکلې شوله، چې دا مې خوا کې تېرېدنو سا نیولې شوله. یوه لمبه د نشو چې بس وړل کوي، پویول نشته د جادو حیرانول کوي. یوه ټوکرۍ کې د رامبېل چامبېل ګلونه وړي، د بېګانو ستورو نه پاتې سیرې زړونه وړي. ګلان ټوکرۍ کې یې پرې کړي سر تازه ښکاري، د ګلو میره معلومیږي څوک غونچه ښکاري. زړه په حملو نظر لیواله چې د چا د جینۍ، څوک دا او څنګه د والله چې معما د جینۍ. د ګلو باغ کې د سحر سبا باغوانه به وي، ګلان ټوکرۍ کې خرڅولو ته روانه به وي. د ګل غوټو بچا خوږو ته امیلونه جوړ کي، ملانې سترګې به یې زړونو کې داغونه جوړ کي. لکه د زرکې چې مین د خوند رفتار کوي، کله چا ګلو ته ګلونه وړي تلوار کوي. خو نه، له کلي په څنګ تېره شوه باغوانه نه ده، هغه د شاړې ته ورځي په چا حیرانه نه ده. چالیسه بل غونتې شو نوره ګړندی شوه غوټی، په شا شا ګوري څه شکمنه غرڅنی شوه غوټی. د تګ ټالی یې د بېوسه زړه درزا ښایي، لیونی چال یې د مین د دیدن غلا ښایي. دا محبوبه د چا مین ته ځي ګلونه وړي، په غلچکو کتو کې خوار ته تندرونه وړي. پری له ډېرې لیوالۍ نه سرګردانه ښکاري، لاره یې پرېښوله قبرونو ته روانه ښکاري. جوړ منجوره ده بابا ته یې ګلونه راوړل، په ختې ورځ یې خپلې سترګې مشالونه راوړل. نه، تنکی پیغله ځي بابا ته د ښه بخت دپاره، ګلونه وړي د چا د مینې د منښت دپاره. په نرمو ګوتو په بابا باندې ګلونه کېدي، ورته پرانستي به نیمګړي ارمانونه کېدي. یوه د مینې باډیوه ده چې خزو کې ګرځي، لکه د هورو خوب راغلی وي ژوندو کې ګرځي. هغه د ودرېده را پرېوته خوره وره شوه، ګلونه مخکې ګلدلۍ لاړه زره زره شوه. د یو خړکي قبر د پاسه دردانه پرېوته، په اوده بخت دا د پیرونو خزانه پرېوته. رامبېل چامبېل خواره واره څه لر او بر پراته، په یو خزه مهین ویښته د دې د سر پراته. لیوالې پیغلې و د نوي قبر څنګ نیولې، د مرګ بادي و د ژوندون د نشو رنګ نیولې. ما وی چې چغې به کړي جاړي به تراخه به وایي، زړه په درزا شو چې خوله پرانځي نو څه به وایي. پیغلې ګلونه په سینه کردارول قبر ته، په ډډ اواز یې دا سوټکې اورول قبر ته. شهیده شهیده خور دې په ګولو سوري ټټر نه قربان، شهیده خور دې په ګولو سوري ټټر نه قربان. چې پیسونه دنګېدلي هغه سر نه قربان. خدای سپرلی کې چې دا سرې وینې ګلونه شي بیا، د خویندو میندو لپټې سره نشانونه شي بیا. ډېر زبردست.